إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا درود شریف ہوئے زمون د دکان پتا یاد ساتے عثمانیہ اسلامی آڈیو ویڈیو سٹوڈیو سنٹر پار ہوتی مردان موبائل نمبر یاد ساتے 0301-8365-505 دیر پا متوازی شکل کے قرآن شریف دا کافرانو او دا ایمان دا خاوندانو ذکر پارزے کے کئی تقریبا یعنی اول دا ایمان والو اوکی او دا غی دا جزا بیا دا کفار اوکی او دا غی دا سزا کلا اول دا کفار اوکی بیا دا ایمان والو اوکی او دا دا قرآن شریف اسلوب دے او عام دا انسان مزاج ہم دے چے پلار ہم چے بچو تا نصیحت کئی کہ نا دینی نصیحت نا دنیایی چے وتا کئی نو دا سکول دا کار چے وتا ہوئی نو بچے کہ سکول دے ہوئی نو افسر بشے او ڈاکٹر بشے او پلان کی بشے دا سی وتا ہوئی دا گیا گا دا گا وتا بیان کی فضائل و مناقب ورته بیان کی او چې الٹا شین ہوتی گورا کار دے ونو کا اپلے ان کی تو گورا اس گتے گنڈائی پرن کی چل کئی دس نو ترغیب و ترہیب دوارا دا دا خدای پاک طریقم دا نو دا مشرکانو ذکر و مکو دا سم لانجل دا مشرکانو ذکر او بیا ور پسې دا متقیانو نو هغې کې خو قدرې خبره تیره شوې ده ان للمتقین مفازا حدائق واعنابا وكواعب اترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا دی با مونگا دا سی باغونو تا دنکو چی پاغے کے با دی لغو خبری او دروغ بالکل ناوری بلکہ بل جائے کہ اللہ پاک ویلی دی الا قیلا سلاما سلاما بس پیو بل بانی با سلاما چولی او بل جائے کہ ویلی دی و آخر دعواهم ان الحمدللہ رب العالمین دا خبر اختتام بے پا الحمدللہ رب العالمین سری او یو بل سر ملاوی دل بے پا سلام باندی اللہ پا کوئلی دی تحییتهم فیها سلام دی با پا یو بل باندی سلام اچھائی او حدیث شریف کرا غلی دی مشکات شریف کے حدیث تھے
چې دا ټول خلق به په یو بل سلام اچي او که خیر مونږ له خدای پاک دا موقر ولی چې مونږ و د پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې سلام اچو هغه په مونږ سلام اچي. او مشکات شریف کې یو حدیث ته پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چې الله پاک با پخپل بندگانو باندې ظهور کوي څنګه چې دا غشان سره جوړیږي خکارکیږي به وته او ځان به وته خکارکی بلکې خلکو تر دا تپوسو چې خدای پاک ځان خکارکی نو دا خلک به څنګه ویني خدایا د دې دا خیال لکه چې څنګه یو لري سړی ولاړی په اوچت ځای باندې نو خلک یو بل ته ویته لکه هغه شته نو د دنګ سړی پکې بدئ که نه یې لکه سر ښکته که ته دې خوښه تا خوښه دا دا چلی. آیا د الله لیدل به هم داسې؟ نو پیغمبر پاک ورته ډېر یو عجیب مثال ورکړ. وی تاسو چې د سپارلسمې سپومۍ وینئ نو ټیل کوئ څوک چاته دا وایي چې ته سره خوا کوه ته سا خدای کته اته ښکته شه هر سړی په خپل ځای ولاړي او سپومۍ ویني د کشان به تاسو کې هر یو سړی په خپل ځای ولاړي او د الله دیدار وکړي. نو پیغمبر پاک وفرمایل چې کله الله پاک خپل ظهور وکړي په دوی باندې او دوی به ورته ګوري په برابره نو الله به ورته د بره نه ووایي یا عبادی السلام علیکم او زما بندگانو زما دې پتا سو سلامي. او بیا پیغمبر پاک فرمایل ویدا د الله دا قول دی اصل کې سلام قولا من رب الرحیم د رب الرحیم د طرف نه پتا سو سلامي. نو دا دی جزاء من ربك عطاء حساب الرب السماوات والارض وما بينهما. او دا جزاء دا او عطاء دا دا تیر جمعه کی تیر شوی وا چې دا جزاء دا او عطاء دا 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 عمل بدلم دا خدا دا چې هغه بدله ډیر زیاته دا عمل وړو کې دی خود دی او دا غی غ جزا ډیره زیاته ده. او رب السماوات والارض دا هغې خدای د طرف نه دا بدله ده چې کوم د ځمکې اسمانونو رب دی وما بینهما او هغه رب هغه څیزونه چې د دې ځمکې اسمان په منځ کې دی د ټول کائنات د یوې یوې ذرې پروردگار دی او رب دی الرحمن او د هغه یو صفت هغه رحمان دی رحمان د الله پاک داسې یو صفت دی چې دا بنی آدم ته ویل ګورې جایز نه دی ښه علما ویلی دي چې بعضې بعضې نومونه د خدای پاک داسې دي چې هغه بنی آدم تم تاسو کې خودی شه نو لکه په هغې کې یو نوم رحیم دی ښه رحیم نو رحیم نوم بنی آدم ته کېښودی شي د هغې وجه دا ده چې قرآن شریف کې خدای پاک پخپله پیغمبر علیه السلام ته رحیم ویلی دی لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیه ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم رؤوف نوم بنی آدم تکی خودی شي خو بعضې صفات د خدای داسې دي چې دا د الله صفت خاصی نو دا بنی آدم ته نشي کېښودی نو په هغې کې یو رحمان دی کنه قل ادعو الله او ادعو الرحمن نو دې ځای کې هم د رحمان صفت ویلی الرحمن رب السماوات والارض وما بینهما الرحمن لا یملکون منه خطابا هیچا کې به دا طاقت نه وي چې د خدای سره خبرې وکړي د قیامت پر روز باندې
خدای ته د چا سفارش وکړي دا به هم په چا کې طاقت نه ګوري. هیڅ څوک به د خدای مخې ته سفارش نشي کولی تر دې چې پیغمبر علیه السلام به هم نشي کولی ګوري. ہاں اجازت چی اوشی بیا بکولش. نو شفاعت گورے سفارش گورے ثابت تے خا قرآن ڈک تے او حدیث خو ډیر زیات تی دا سفارش پبارکے. خو سفارش بدا سی نیچے گنے دا سفارش کا ان کی پا اختیار کے دا چی بس دے دا چا سفارش کئی نو کئی با او چی ارکل کئی نو کئی با دا سی ندا چی کل خدے ہوئی چی اوکا نو بکی خدای پاک ویلی دی اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما فی السماوات وما فی الارض من ذا الذی یشفع عنده الا باذنه. سوک دے چہ خدای پا دربار کے سفارشو کی دچا الا باذنه مگر داغ پا اجازت پکولش نہ بشی کولی مگر داغ پا اجازت پکولش. نو یو مقام نے چ اغیتا مقام محمود ویخا دا بانگ نرستو چکا مدوادا اللہم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسیلة والفضیلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. بس دا دیزے پوری دا دوادا گوری خا دا دوادا دیزے پوری دا اور پسی چدا تھا گوری حدیث کے ندا ثابت تھا ورزقنا شفاعته یوم القیامة انک لا تخلف المیعاد دا پہس حدیث کے ثابت ندا. صحیح دعا چکم پا کتابونوں کے ذکر شوی دا نو دا دق قضی پورے دا وعدتا. نو پیغمبر علیہ السلام او فرمائل چکل دا غوشی دا بانگویلی شی نو تاسو دا دعا وغواړی وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. خدایا تخپل پیغمبر هغه مقام محمود ته ورسوه چې کوم ورسره تا وعده کړې ده. نو پیغمبر پاک وفرمایل چې څوک زما د پاره دا دعا وغواړي د قیامت پر ورځ باندې د هغه د پاره زما شفاعت واجب ده. خدا دا چاول بتنا درو شریف وائے خا خکول طریقہ دادا خا خکول طریقہ دادا چلا الہ الا اللہ غوئی کلا موزن نتا صبح پا جواب کے اوائے اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد و بارک و سلم. بس دونوں اوگا خیر دکا درو شریف نی اگر طول درو شریف چکم بانزا کے خلقوئی کاغا نیم خیر دے مختصر درو اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم او بیا ورپسې دا دعا ووایه. نو وې دې زما د پاره مقام محمود غواړي او هغه مقام محمود به مالا الله پاک راکوي. داسې نه ده چې ګنې دې دعا ونه غواړي نو بیا به خدای نه راکوي. ګنې ابا راکوي مالا الله پاک ما سره وعده کړې ده. خدا ده چې دا به دې د ځان د پاره دغه کوي کنه خپل حیثیت اوچتوي په ما باندې. او نو بیا او فرمایل چې زما د الله نه امید دی چې په پوره کائنات کې دغه مقام محمود به صرف یو سړي ته ملاویږي او زما امید دی چې هغه به زیما او هغه شفاعت کبرا دی هغه لوی شفاعت دی. نو واړه واړه شفاعتونه هم شته د دې امت حافظان به شفاعت کوي علما به شفاعت کوي او بزرگان او صحابه لوی لوی خلق به شفاعت کوي. خدا دا چې لوی شفاعت اصلي شفاعت هغه به زما حصه ده او هغې ته مقام محمود دوی. نو دقه ځای کې ویلي دي لا یملکون منه خطابه الله پاک سره به هیڅوک خبرې نشي کولی د الله د جلال او د هیبت توجې سیوا د هغه چا نه چې څوک اجازت واخلي او هغه ته اجازت پوشي الا من اذن له الرحمن وقال صوابا سیوا دا اغا چانا چه رحمان بادشاہ غت اجازتو کی. او حدیث کراغلی دی او دیر
ډیر زیات احادیث دي په دې موضوع کې چې دا خلق به آدم علیه السلام تزي او دا غنه به دا سوال کوي چې ته خدای ته سوال وکړه چې موږ سره حساب کتاب شروع کی قیامت کې انت ابو البشر انت ابونا ته زمونږ پلارې او د انسانیت پلارې نو ته خدای ته سوال وکړه نو هغه به ورته وایي لیس هناکم زه پکې نیم لست هناکم لست زه پکې نیم ما ته وی هغه میوه مه خوره ما وخوړه زه نشم کولی نوح ته ورشه نو خلق به نوح علیه السلام ته راشي ورته به وایي ته ابو البشر ثانی او اول الرسول ته لومبنی رسول چې الله پاک دنیا ته رالیږلی دی هغه نوح علیه السلام آدم علیه السلام نبی و او نوح علیه السلام هغه د خدای رسول و دواړو کې فرق دی نو ته لومبنی رسول یې هغه به ورته وایي زه نشم کولی لست هناکم زه نشم کولی او د هغې وجه دا ده چې ما په دنیا کې د دنیا خلکو ته خیرې کړی وی رب لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا خدای د دې کافرانو کورونه روان کړي نو د دې وجه زه اوس سوال نشم کولی ابراهیم ته لاړ شي ابراهیم علیه السلام ته به وی لاړ شي هغه به ورته وایي ما درې پیرې داسې خبره کړې وه چې هغه په ظاهر کې داسې معلومېده چې لکه دروغی دروغ نه و هغه رښتیا وو خو ظاهر کې داسې معلومېده چې لکه دروغی یو دا چې هغه خلق میلې لتله او ده ته وی راځه میلې لزو ده ورته وی انی سقیم زه بیمار یم زه ناجوړه یم نو ناجوړه خو نو اصل کې زما زړه نه جوړ دی ستاسو په دې کفر او شرک باندې او د هغې دا خیال لاغی چې کنه د ده وجود نه جوړ دی نو دواړو کې نو دا شکل یې داسې معلوم شو چې لکه دروغ یې مخان کې دغو رښتیا وې او بل دا چې ابوتان یې روان کړي وو که نه نو هغې ته نه تپوس وکړه وی دا چا مات کړي دي نو دا هغه یو بوت پرېښی وو او تبر داغه غاړه ته زړن کړو نو ته وی دا د بل فعله کبیرهم هذا فاسالوه ان كانوا ينتقون ته پوښتته وکړه حالانکه خود مات کړو نو دا مې اوږد تعویل دی خبره ده بالکل ټیک وا خو دا دې ځکه خوش نشم ویلې او دریم دا دی چې خپل بیبي ور سره وا نو په یو ظالم حکمران باندې تیرېده نو هغه ته ناغه ښځه په قبضه کې واغېشته سپایانو نو د هغې ته ووایي چې دی درنه تپوس وکړي چې دا سړی ستا څه دی نو ته ورته ووایه چې دا مې رور دی نو هغې ورته وایي ته خو مې رور نه یې که نه خاون مې نو ده ورته وی په دې ځمکه باندې زما استا نه علاوه بل مسلمان نشته او انما المؤمنون اخوتن مؤمنان د یو بل وروڼه خویندې نی نو په دې بنیاد خو مې ته خورې دې کار ته توریه وایي ښه د خپل جان او د خپل ایمان د بچ کولو د پاره داسې یو خبره کول د ایمان او د جان د بچ کولو د پاره چې هغه مخاطب ستا کمی نو چې هغه په دوکه کې مبتلا شي مولانا قاسم نانوتوی صاحب رحمت الله علیه پسې انګریزان فوجیان رالې رټینګوې او په هندستان کې وړوکې غونته کې جمعات او پاغې کې دی او چتې والی مسجد او د سره پلاس کې جارو او بس خیرنه پیرنه جامع چولې وي او وی چې د دیوبند باندې وي نو خو به یو لویه جوبه او دستار به کنه او شاته به ورپسې د مریدانو قطارې امنځ کې دی خو بس ساده سړی او جارو سره وه جمعات یې جارو کو هغې ورپسې راغله ورته وی مولوی قاسم کدر ه هغې خو پېژندنه نو ته وی چې که ورته وایم چې زه یم نو خو بوزي مې او که ورته وایم چې زه نه یم یا بل څوک دی یا نه ما ته پته نشته نو بیا خو دروغ دی او دروغ خو زه نه وایم نو چې هغه کوم ځای ولاړو که نه د هغې نه یو لس قدمه داسې وړاندې لاړو او بیا هغه زوړ ځای ته اشاره وکړه ویسه سات مخکې دغلته ولاړو
خبر خریشا ہوا کہنا سر سات ماہ کے دلتا ولاڑ ہوگا دے تو توری ہوئے اگی وی خدلتا ولاڑو بس جوڑ اگی منڈکڑا وی اگلے کدا غلط بچا تا لارو کی گرزی اب بس دے پٹ سا نو دے تو توری ہوئے شیخ الہند صاحب رحمۃ اللہ علیہ فوجیانو گر کڑو نو بس جدین ہوتے وی وی اسلحہ دے کم دے پٹا کڑے دا او دی پخپل مدرسہ کے دا انگریزانو خلاف پا جہاد دا پارا دا دنیا اسلحہ جمع کڑے وا نو دو کوئی چکو وطویم چی نیش ترا سارا نو دروغ دی دروغ خوزنو ایما اکو ویم چی دا غلط پرتا دا نو را نیوڑی نو اگر دا جیب نا تصبیر او باسے لے وی زمونگا اصلی اسلحہ دا دا اصلی اسلحہ دا دا نا اگر وی منا پرتا خو پیر دے وی دے خو تصبیر لے حالانکہ اصلی ٹکی تے خیال نو وزر کنا اصلی خدا دا کنا نو دا شان دم دا سے چلو کدرے تو ری کڑی دیا گا خود بیا مغی کی چونکہ غزاہیری شکل کی دا سے خکاری نو زنشم کولے موسیٰ تا لرش موسیٰ علیہ السلام تا بورشی نو اغب و توی زنلستو ہوناکو زنشم کولے ما سڑی و جلیو او دا اغد اللہ سے سڑی ملو حالان کی اغسق قصدن خو نو جا اغوال سپیڑا ورکڑا تا شاکو سو سخو پس پیمو کے سانی ولیو و یو سپیڑا مڑ گئی دا زپا کے نیم عیسا تلڑشے وی عیسا علیہ السلام بہتا وی ز سفارش زکا نشم کو لے پا دنیا کے خلق و زما عبادت کا ہو ما تا خلق و دا خدا زوی ویلیو حالان کہی کہ خود دا سے غلطی نہ دا ایتو محمدن اگر تلار سے دا اگر خبر بن رد کی گی نوی چی مال راشی نو زب دا یوی اگدے مدے دا پارا دا اللہ پا دربار کے دا اجازت غختو دا پارا سجدہ کوما والتا خوبا ٹائم ختم شی گورے ٹائم بنی چگنی دا دونو وقت تیر شو نور رو خطو بیا پریوتو بیا رو خطو بیا ٹائم اخو با ختم شی نو دا اجازت دا دے دا پارا یعنی دا بزا سفارش نکو ما دا بزا دا آگا سفارش کولو دا پارا اول اجازت غواړم دا دا سی معمولی کار خونا دے چھے بس اسی با یو سڑی ادری گیو سفارش وکے نو دا یو اگد وقت دا پارا بزا پروتے ما بیا برا تب خدای پاک آوازو کے یا محمد ارفع رأسک سل تعطا وشفع تشفع اے محمد سر اچت کا زمان سوالو کا ازل درکم او دچا بارہ کرانا سفارش ہو کہ سفارش منظور کر نو زبا پاسما سفارش دا پارا بزان برابر کم نو اب ویم یا رب امتی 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 دیتا شفاعت کبرا ہوئی او داغ مقام محمود نو الا من اذن له الرحمن وقال صوابا سیوا دا اغا چانا چاگت رحمان بادشاہ اجازتو کی وقال صوابا او حق خبر بکی صواب دا سی سر رہے سواد سر صواب دے سواد سر صواب حق تر سیدلو تا ہوئی بیزای خبر و سکنی شی کولی دا کافر بارکی با سفارش نشی کولی دا منافق بارکی با سفارش نشی کولی دا کلمه دا خاون بارکی با کولی شی ذالک اليوم الحق دا یو حق اروز دا دا ورپسی دیر زبردست لفظ دے فمن شاء اتخذ الى ربه مآبا چې د چام خوخی او څنګه هم خوخی نو الله ته د نږدې کېدو دپاره یو ټکانه ونیسي بس په یو طریقه دې ورنږدې شي نو هغه ټولې طریقې او هغه ټولې لارې ګودرې چې کومې زمونږ ښکلې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ښودلې دي اگر ټول لاره کې اگر ټول لاره اپناول د بنی آدم لپاره ممکن نه دی
فرائض خو به کوي کنه، فرائض خو به کوي کوي، هغه به نه خو خلاصي نشته. خو د نزدېکت چې کومې لارې دي نو هغه ټولو لارو باندې تګ دا خو ګران کار دی. زمونږ د وس نه، دا د ډېرو غټو غټو خلکو د وس کار هم نه دی. دا د حدیثو سره او د علم سره چې د چا نسبت دی، عموما عام نور مرګریم داسې ډېر شته. د پیغمبر علیه السلام په صحابو کې د ټولو نه ډېر احادیث کم صحابي روایت کړی دی، ابو هريره. ٹھیک شو، ابو هريره رضی الله عنه 15,000 او څه د پاسه احادیث هغه نه نقل دی. حالانکه یو بل سړی دی چې هغه د هغه نه مخکې مسلمان شوی دی، ډیر مخکې، خو د هغه نه احادیث ډیر لږ پشمیر، د ګوتو پشمار یو څو احادیث بس نقل دی. او د هغه نوم خالد ابن ولید دی رضی الله عنه. دا ولی دا؟ ځکه چې خدای پاک د پیغمبر علیه السلام د صحابو په منځ کې اوم د کارونو تقسیم کړی و، نو د خالد ابن ولید کار پکې سو تورا او ډال. اوس دا شی دی چې لکه زه اوس دې ته کینم چې زه په جومات کې ناست یم او خلک راته ناست دي او زه ورته د پیغمبر حدیث بیانوم، نو دغه کار به څوک کوي؟ دا د تورې ډالې کار به څوک کوي؟ نو د هغه نه پشمار شمارلي یو دوه درې احادیث بس نقل دی. دوه درې خو نه لږ، ډېر دي، خو مطلب دا چې ډېر لږ تعداد کې، ځکه چې هغه دې ته نو اوزګاره، هغه نور نور څه کول کنه. او چې دی بل طرف ته ابو هريره رضی الله عنه ته فکر وکړي، نو د ده نه خو د 2500 نه سوا حدیث نقل دی. خدا دا چې داسې به چرته څوک ثابته نه کړي چې فلانکي جنگ کې ابو هريره شل کافران وژلي وو، هغه بیا دا کار نه کو، هغه بس ناست و بس دی وې، خوراک یې داسې کړی و، اسکا کې داسې کړی و، ناسته یې داسې کړی وه، ولاړه یې داسې کړی وه، خبرې به یې داسې کولې. د پیغمبر پاک یو یو ادا هغه امت ته را منتقله کړې ده. نو د دې نه اهم کار بل شته چې درنن تاریخ موږ ته پته ده چې خوراک یې داسې کړی دی، د خوراک نه وروسته یې ګوتې داسې پاکې کړې دي، اولې ګوتې مبارکې سټلې دي، بې پاکې کړې دي، کلې وینځلې دي. نو د دې نه اهم کار دنیا کې بل شته، خو کابل ته وګوره نو دا غتوري د استعمال نه ولې هم کار بلسته، دغه ځای نه وي نو بیا خو بم. نو د دې ټولو کارونو خپل خپل اهمیت ته، او دا څنګه نه ده چې کنه مونږ یو کار له په بل کار باندې فوقیت ور کو چې دا کار پکې اصل له د دې وجنه الله پاک بنی آدم له یو کلی چوٹ ورک، فمن شاء اتخذ الى ربه مآبا، فمن شاء اتخذ الى ربه سبيلا. بل دې کې سبيلا ویل چې دا چا کوم لار خو خې نو خدای ته د نږدې کته غو اختیار کی، چې کوم لار دا چا خو غي او کوم لار وته آسان هي. بعضې سړی ته به درس او تدریس آسانی، او بعضې سړی ته به جنگ آسانی، او بعضې ته به تبلیغ آسانی، او بعضې ته به بل کار آسانی. د چا جبه خکار کوي او د چا مټ خکار کوي. نو فمن شاء اتخذ الى ربه سبيلا، غالبا آیت داسې دی کنه، یو مآبا خو دلته دی، دا سبیلا بل ځای کې دی. او مآبا مطلب یو دی تقریبا، بس د نزدېکت لار ځان له وګوره خدای پاک ته د نزدېکت. انا انذرناکم عذابا قریبا، مونږ تاسو یرو د یو نږدې عذاب نه، عذاب قریب.
دین مراد قیامت خو ام دے قیامت ام دے زمو کل پیغمبر ویلی دی من ماتا فقط قامت قیامتہ چسوک مرشی دد قیامت خو قائم شا دبانے خو قیامت شو اگر لوی قیامت خو بچر ترازی اگے تا خو بلا وقت ہے نہیں مخ کی خو ڈیرے ڈیرے مرحلے پاتے دے قریب ہو آگا نہ دے اگر چہ غم قریب دے پے اعتبار سرا د دې دنیا د جون په اعتبار سره خو غم ډیر قریب دی خو د انسان د جون په اعتبار سره خو د مرګ ډیر زیات قریب دی او نن سبا خو ډیر زیات قریب دی. نبی کریم مبارک فرمایي وی د قیامت په علاماتو کې دادا چې حرج به وي حرج به ډیر زیاتی اغي وته وی حرج بس حرج څه ته وی قتل ته وی قتل نب قاتل تدا پتہ لگی چې ما دا سړی ولی وجه او نب مقتول ته پتہ لگی چې دې ما ولی وجنی هیڅ چاته به پتہ نه لگی او درز عمر وای او ویني به توي شتا کنا اخبار قتل چې نو دا ډیر مفسد کار دی ګوره سړی له ټینشن سی واقعي فیدی خبر پکې یوم نی او ٹینشن بدے دونوں سیوا شی چی عذاب کے بمبتلا شی شپک تنا غزے کی چاو وشتا درے تنا چا دے جے کی وشتا او دا غزے کی سڑے لال کا غزے کی چاخزا لال کڑا بس ٹول اور دا باسی دا سن ترویخ اخبار پدے ڈکی دا اغا حرج دے چی دا خدے پیغمبر ویلے دے او بیایو دیر خطرناک خبر ہے بلک کڑے دا وی قاتل او مقتول با دوڑ جہنم تزے قاتل مقتول بدوڑ جہنم تزے نو اگی و توی جی قاتل خو بجہنم تزے نو فما بال المقتول مقتول سے چل کر دے گا خو قتل شا پیغمبر پاک و تو فرمائل ددے مقتول پزلو کی ددگ سڑی دوجلو ارادہ و خو اگا پہ مخ شا بس اگا پہ اڑوان دے شا نو قاتل به دغه خپل قاتل توب د وجه نزی او دی به دغه خپل اراده د وجه دوزخ ته ځي دم اراده کړې و خدا چې هغه په مخ کې شنو خدای خو فیصله ته فیصله په نیت باندې کوي اراده نیت هو بل ځای کې داسې خبره ده چې قاتل مقتول به دواړه جنت ته ځي هغه لا یو جدا مسله ده هغه داسې ده چې میدان جنگ کې به یو سړی او لگی او یو سړی به قتل کی شہید بشی هغه مسلمان نو بس مسلمان خو شہید شو او جنتی شو او بیا هغه قاتل چې دی نو هغه به پخپله مسلمان شي کافر او هغه به بیا چې ته جنگ نه تلی نو به شہید شي نو قاتل هم جنت ته لړ شي تو مقتول هم لړ شي خو هغه د میدان جنگ هغه یادی دا د لارو کوڅو دا خبره کوي دا دلته چکه قصه ده نو کده اراده دا غد قتل نی کړي نو بیا خو دې نه دی جهنمی خو کدوړو یو بل ته پتاک کی کنه دوړو یو بل ته پتاک کی نو بیا ګوره قاتل مقتول وی دوړو دوزخیان دا حرج ان انذرناکم عذابا قریبا زد یو نږدې عذاب نتا سو يرولو والم يرومم او ډیر پسر ولاړ دے زمونږ خپل پیغمبر فرمای داسې یو چوکور دائره راخ کلا دائره نه کنه چوکور یعنی چورس او پاغی کی پمینس کی یو کرخ بیا داسې بوتله او یو طرف ته بل طرف ته هغې نه پاغی کی داسې کرخې راویستې په ځمکه باندې په خورو کې ویدا بنی آدم دی دا منځ کې کرخه چې تللې ده کنه دا بنی آدم دی او دا یو خوابل خواه چه کمی کر خیروت دی دا دا مرگ اسباب دی وی ننن میں اسباب دی دا مرگ ننن میں نو یو سبب بانی مر نشی نو پا غبل بمر شی و کاباغی بانی مر نشی نو پا غبل بمر شی وی چه دا غا ننن میں والا نبت شی نو سلم سبب بیا بودا توب دی وقع فی الحرم بودا شی نو مر شی خو ما تم دا سے اندازہ دا تقریباً چتا سو تم دا سڑے بڑھا تو ترسی نہ نو
نرسی آپ اخواب کی دیشی دا اسباب دا مرگ ننن میں اوز کو 299 میں دی نو انا انذرناکم عذابا قریبا یوم ینظر المرء ما قدمت یداه پا غرز باندې چې بنی آدم به د خپل لاسونو کړي کارونو ته ګوري چې دا د لاسونو سم مخکې نه لیږلي کړي دي که نه ای ته به ګوري تماشه به کوي دا زما کارونه دي د دې ځای نه مو ته ګوري هلته به م ګوري زنکدن کې په حدیث شریف کې داسې مضمون راغلی ده چې زنکدن کې بنی آدم ته باقاعده پتہ او لگی دخ پل انجام پتہ ہوتا ہو لگی پتہ ازن کدن کی ہوتا ہو لگی عیسیٰ علیہ السلام با مڑی جم دی کول نیو مڑی و تا چایات کا ویدارا جم دے کا ناغیرا جم دے کا مدہ غسپی نہ گیرا ہوا ورتوی تا سوکے ناغو و تاوی ویزد نوح علیہ السلام زویم نو اس دے برا عیسیٰ علیہ السلام او داغا پا منس کی زرگو نکال تیر شوی دی نوح علیہ السلام خو بالکل پا ابتدا کیو ویزا داغا زوی و تیوی خانو تا چی داغا زوی نستا دا گیرہ و لسپینا دا دے ابراہیم علیہ السلام نا چی کم مخ کی خلق تیر شوی دی داغی گیرہ نسپینے دی رنبنی سڑے چی داغا گیرہ سپینا شوی دا اغا ابراہیم علیہ السلام خپل گیری ته وکاته انو خدای پاک ته سوال وکړه وی یا رب ما هاذا دا څه دی سپینډکی الله وتعالى هاذا وقارک دا خوستا عزت ته د دې وجنه علما ویل دي وی د ګیری نه سپینډکی مو باسه دا خو د عزت علامت ته وته وی دا ستا عزت ته هغه وته وی وی اللهم زدنی وقارا خا خدای چې دا زما عزت ته نو دار له نور سی واکه لکه نور گیر سپینک نو دته وی چې لومبنی مطلب دا چې داغه نمک کې خدا چا گیر نس پینې د نو استاد گیر ول سپینا دا ناغه وته وی وی چې تا ما تکل او چې قم باذن الله را پاسا نو زما دا خیال راغی چې ګنه دا قیامت ته نو زما دا گیره گوره تو رو استا دا دی قیامت دا دی آواز نا دا دی آواز نا زما دا گیره دا حیبت دا وجه اس پی نشو پا دی ساد پا دی عالم برزخ کے وی خستا وی پتا بانی وی ستیر شوی دی پا دی برزخ کے اگو تا وی نور چرا بانی ستیر شوی دی اخو تیر شوی دی خو زمانه چې کله سا غشتا و پا زن کدن که پا ما کم تکلیف تیر شوی دی نو اگه تریخوال ملاد مرین نه تلی یو ډیر تکلیف دی وخت دی ګورې زن کدن خطرناک وخت یوم ینظر المرء ما قدمت یداه خپل مستقبل ته به سړی وګوري چې خدا دارا روان دی یو سړی او په اس باندې سورو او ډیر په یو شان شوکت کې د کورو رووت ډیر په یو نشه کې یو بوډا سړی راغی او داغه داغه اسواګ یو نیوی بچا وغه سړی نو دل قار ورغی وته وی پریدا پریدا کنی سرمن دی وباس هغه وته وی وګر نیز دیکا نو چې دوه ته وګ نیز دیکا هغه وته وی ز ملک الموت انساني شکل کې نو بس پد قیامت شکه نه چې دا سره اله وته وی ماته لک صبر وکړه چې ز کور ته لړشه وصیت کوم د بچای وصیت وینا اجازت نشته دا کار خو زه په خپل طبیعت نه کوم دا خو د خدای طرف نه ده چې څنګه بره نه حکم یې هغه شان کوم نو سا یې ته واغشته او راخلاص شو هم په دقه ټایم کې یو بل سړی له ورغی او د هغه وری وو نو چې هغه ورته ورکړو لوک میلمه ته په لومړي ځل ما ولیدی هغه وته وی او زه خلکو کره یو پیره ځم بس زما لومبی ځل ومې اخري مې ملک الموت یم هغه وته وی وی د کور یو محبوب فرد
د یو کور یو محبوب فرد چې په یو لری سفر باندې تلی او هغه واپس را روان او د کور دا خلق دا غره اتلو ته سونه پته مې نو زستا راتو ته دینه سیوا پته مو چې ته وکړه راځي چې زما ما بوسیس بس زما د خدای سره د ملاقات غ شوق سر ته ورسې خو یو درخواست دی ما ته دونه صبر وکړه چې زه په مانځه ودرېږم نو چې زه په سجده پریوزم چې بیا رانه سا وایې هغه ورته وی وکړه شابه ودرېږه فقده نو هغه ورته وی دا ته مالې څنګه اجازت راکې دا خو ستا اختیار نه دی که نه دا خو د خدای اختیار دی نو خدای تعالی اجازت خدای وی ما ته ستا باره کې ویلی دی چې دی به اجازت ته غواړي اجازت به ورکې تا بارک راته حکم شوی دی دی به اجازت غواړي ته به اجازت ورکې چې دی سجدې له لړ شي بیا به ته سا اخلي شبه شبه ودرېږه ټایم خرابېږي نو د چا نه دغه شان سازي او د چا نه داسې یوم ینظر المرء ما قدمت یده ویقول الکافر یا لیتنی کنت ترابا او کافر به په داسې وخت کې وایي کاش چې زه خورې وې کاش چې زه خورې وې دا خورې به ولې وایي دا به ځکه وایي چې زموږ ښکلی پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی چې بې ښکرو چیلې ته به په قیامت کې ښکر ورکړی شي دې باندې ځان پویول غواړي بې ښکرو چیلې ته به په قیامت کې ښکر ورکړی شي نو چې ښکرو والی چیلې دا والی نو هغه بې ښکرو به ولګي او هغه ښکرو والی چیلې نه به خپل بدل والی دا د دې دپاره چې د الله تعالی د عدل تقاضې پوره شي په قیامت کې چې زناورو سره انصاف وشي نو چې دا کله خپل بدل واخلی نو بس بیا به هغه چیلی هم خوری شي دا چیلی به هم خوری شي بس خبره به خلاص شي ځکه د هغې دپاره نه جنت شته نه دوزخ شته هیڅ نشته خبره خلاصه شوه دغه څیزونه خو مقصود به ذات نه وو که نه په دنیا کې مقصود به ذات خو انسانان وو اصل کې انسان اصل دی زه اصل یم تا اصل دی اصل دی دی اصل دی دا انسانان اصل دی خرو ټټوان او دا خو د انسانانو د خدمت دپاره دی نور خو د هغې څه مقصود نشته نو بس هغه به بیا خوره شي کافر چې دا وویني وایي چیلی خورې شوه خر خورې شو سپی خورې شو خنزیر خورې کاش چې زم خر وی چې زن خوره شوی وی یاره کاش چې زه انسان نه وی پیدا یاره چې زه خر ټټو پیدا وی چې زه خورې شوی وی نو دا خورې به دې په دې بنیاد وی چې کاش چې زه خورې وی چې زه انسان نه وی زناور وی نو زه به خوره شوی وی او دا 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 ارزو به دې ولیکي دا به دې ځکه کوي چې دنیا کې د ژوند د چا په شان تېر کړی د خر په شان د خر په شان ژوند د دنیا کې تېر کړی نو د هغې هغه سزا به د خرتوب د ارزو په شکل په قیامت کې ورکوي ځکه چې دا یو قاعده ده چې الجزاء من جنس العمل جزا خو بني آدم ته د هغه د عمل د جنس نه ملاوېږي نو ده د خرتوب ژوند تېر کړو دلته به د خرتوب ارزو کوي دا ما نه دي ویلي چې ده د خرتوب ژوند تېر کړی دی خدای ویلی دی د بعضې خلکو مثال د چا په شان دی فمثله کمثل الکلب د فلانکي مثال د سپي په شان دی کمثل الحمار د فلانکي مثال د خر په شان دی خدای ویلی دی الله دې نه کړي چې زمونږ مثال د دغه په شان شي زمون مثال د انسانانو په شان دی د مقبول انسانانو په شان د سورته نباو الله پاک ختم کو بیا به خیر بل سورته شروع کو ان شاء الله اللهم صل علی سيدنا محمد.